ايوه زب وسومنم کنه کم سیاستدان د دې مرحوم دا کم کوروال او کم بچی چې چاغه ساتي الله اکبر کبیره زمونږ دا جګړه انا پرستی دومره حد ته ورسېدل ښه او خدای دې خیر کړي چې خانه جنگی به خپه غټه ست باندې سٹارټیږي خدای دې خیر کړي دا کم حالت چې روان دی دا سم مسافر روانو په گاډی کې او په سیاسي باندې جناب زنده‌باد مرداباد باندې خبره تر مخکې شوې او بیا رنګونه پکې وشو کسان راووتل او بیا پکې یو وفا شو دنیا نه لاړې الله دې چا کور و مړه تباه و برباد کړي څوک په کونډ نه شو بسې د چا بچی ایمانان شو بس سیاست دانان ولسا زور چاله لاړه بس ما او تا غریب لاره لاله بس او بس دزی و شو یو بگی زخمی نه او یو لاره دنیا نه زبو من امزام چې دا کم مرحوم دنیا نه لاله الله خود دا د ټول فسمندګانو ته صبر ورکی بس او دا غی نه پس جناب زبو من چې کم سیاست دان د بچو زیمواری علی تر د مرګ پورې زګه خلاړه کنا او استاد په سر کې لاړه زنده‌باد مرداباد کې لاړه زه سو خبره کوم الله دې خیر کوي زموږ خانه جنگ ار زه تزیر سیاسي ار زه تزیر سیاست دا ولي دا زموږ د مشران په پاکستان کې نه دي قسم دې کو ترقی خبره ته بلا ووري صرف کنزل صرف کنزل صرف کنزل الکه چا د ملک د ترقی سوچو کو چا وی چې زمون یونیورسيټي لګوما چا وی زما سپټالونه لګوم چا وی زما کارخانه لګوما کم یو کس پکې وځي زما مقابله پدې کې کو نن دغه مایک د سټیج د سیاست د سیاسي لیډر د خلین صرف کنزل لوزي ګیمات ثابت کزا د پدې سو کالو کې مړه سچل دې صرف کنزل صرف کنزل زما لیډر او پاغه بس خبرې کوي اوبه پاغه بس خبرې کوي اوبه پاغه بس خبرې کوي اما او تا ولا بیا څه کو لاسونه مولا پړه کو زنده باد او مرده باد مولا کو زه ټول سیاست دانان یادوم کا ټول یادوم الله دې موږ ماف کی هجه نه مخ کې چې دا الیکشن نو شو کنه بده سوچ کنه مې ټول پاکستان کې څه فائدې راوته ما تو ایزا ما تو ای دا فائدې راوته ځا سومره پیسې به د پاکستان د خزانه خرچي مړه غریبانه نه دی مونږه خره سره پیسې شته ماشاءالله زګه جدي زونو نمو سره پیسې شته پسو سټونو باندې سومره خلکو لا بدواله بګی رالې آی د دې په 2023 کې الیکشن دی کنه دا 22 تنو د دې سټونو د الیکشن ضرورت سو سومره پیسې په ولګې دي مړه بس الله دې خیر وکړي اے غریبا زمونږه زمونږ د غریبانه نه دی الله ز ز غریب نه دی دا ټوله هوا په ما کې ده او بیا هم زه په میلیونو خو د زما زنانه ناشتې دي اوړو کې په قطارونو دي او ټرکونو پسې منډې وخم او ټیکسونه کم نشو او هغه رشوتونه قشان عام دي هر ځای ته ورځم غریب له زور دی او بیا هم زنده آباد او مرد آباد او دومره حد ته ورسي مړه چې یو بل پکې ولو بیا الله دا داسې تیسری عظیم عالمی جنگ دی کنه پاکستان کې الله دې خیر کوي خاله جنگی به سٹارټیږي خدای دې خیر کوي دا کم حالت چي دي ځکه چې کم ځای تزی سیاست جګړې چې کم ځای تزی په سیاسي جګړې خلکو پکې د خپلو ښځو نه اخلاص کو قسم دے طلاقونه ورکړه خزولا او پته وته نه لګي پته وته لا نه لګي طلاق خزی به طلاق شي والله په بالله چې خزی به طلاق شي بس مکمل او بیا بس الله دې موږ مفګی دا چې د زنده آباد مرد آباد ته وځي نه ته زما سیاست دا نه نه زما مشران نه دي اچ هر یو پاټي زیات تر پاټو والے سدي بس دا مایک چې ولا ورشي کنه نو بس پلانې کنزل او ډینګره کنزل او دا ما او ته دا سپورټ کو او یو یو ته بل بل تاسو په دې کمنټس کې ګوري کا دا غازیان براپاس غازیان ټټخ او ټټق یوې پټې بوي دا او بل بوي دا او بل بوي دا مړ دا زور چاله زی کای زما پاکستان ترقی باسي وو کی بس ترقی بو کی چې دا حالت تک سٹارټ خدای دې خیر کې خان جنگي وو سٹارټ کی بس دیو بل مخ په بیا یو بل موتا نه یو چې دا کم حالت شروع دی دا وګوره یو ورور پکې دنیا نه لاړې دا وګوره دشمنیانې پکې سٹارټ شوې دا لږ صبر وکړه ودرېږه دا لږ مخکې به حساب کتاب بل شانتي بس الله دې موږ معاف کړي او بیا به زه سیاستدانو منم چې راځي تا ته ودرېږي کنه ستا د بچو غم خپل غم وګڼي ستا خادي خپل خادي وګڼي ستا خرچی برداشت کی زبد اومنم بیا کنا سوک رازی زما سے صدام وچ پاش قسم پلنا چې بیا پتورش شو کی گرزی د سره ماوتا پی جنی نا او بیا ماوتا و زندہ باد مرد آباد زندہ باد مرد آباد اے مسلا دی خیرو کی مړ بس الله دی خیرو کی